سلامونه ملګرو د روغتیا په علمو د علامه احمد تنها په نوم یو ورور زموږ څخه پوښتنه کړې وه چې څنګه کولای شو الیانشر ډا کانډ جوړ کړو. د ویلې وایي دا کانډ نه جوړېږي په افغانستان کې کار نه کوي. نو لومړی به راشئ پلی سټور ته، پلی سټور کې به سرچ کړئ، دیز ایٹم ایجنٹ اویلیبل، یعنی دا په دې کې پیدا نه شو خو مخ کې انسٹال کړای دا اپ ډیټ هم راته ښودلی چې کولی شي اپ ډیټ کړي. که چیرته په دې کې پیدا نه شو بیا به راشئ نائن اپس ته. نائن اپس لکه څنګه چې پلی سټور کار کوي په دې رقم یو اپلیکیشن دا ملګرو دلته پیدا کو. تاسو کولای شئ د دې اپلیکیشن څخه هم ډاونلوډ کړئ. نو اوس به زه د اکاونټ جوړول طریقه درته وښایم. الیانشر ډیسک ته به راشئ. ښه، دلته چې راشئ ملګرو رجسټر ته به کلیک کړئ. کله مو چې رجسټر کلیک کړو I accept to these terms دا به کې کږئ. ښه ملګرو، په دې ځای کې به اوس تاسو یوزر نیم ورکوئ. دلته مثلا زه یو نوم ورکوم، شمس مسعود 2022، دا به ورکم. په دې ځای کې پاسورډ ورکوم. ښه ملګرو، پاسورډ هم ورکو، کنفرم پاسورډ هم ورکو. یعنې لومړی خانه کې چې دا پاسورډ به ورکوئ، دوهمه خانه کې چې دا کوم پاسورډ هم چې اول کې ورکړی په دې کې به ورکوئ، او بیا خپل ایمیل ادرس، هغه ایمیل ادرس چې تاسو ته پاسورډ یادي، ځکه یخته ویریفیکیشن کوډ ورځي. چې تر څو ویریفیکیشن کوډ یخته ور نه شي او دا هغه تاسو دلته داخل نه کوي نه جوړیږي. نو په پاسورډ کې به داسې حروف ورکوئ، لومړی مثلا افغانستان چې دا اول ای چې دا غټه به ورکوئ، بیا ایف جی دا همداسې واړه حروفونه، یا بل څه نوم چې ورکوئ مثلا د زما نوم شمس الرحمن اول غټ ایس چې دا غټ به وي، اول ایس چې دا باید غټ وي، بیا ایچ که وډکه هیڅ پروا نه لري. نو کنفرم پاسورډ کې به هم همداسې ورکوئ کوډ، بیا ایمیل ادرس، دلته امریکن انګلیش چې دا همدا صحیح ده، او بیا پکې دلته کوم د روبوټ ټیسټ چې دا به پکې څنګه کوئ به، یعنی دوی شک لري داسې نه وي چې دا روباټي. نو څه شی چې درته راولي مثلا دا کیشپ ته، تاسو به ټول کیشپ هغه کوئ مارکوئ، چې کله مارک بیا ویریفای به وایي. اوس د کوم کور نښه چې دا دا ده، ښه نو دا روبوټ چې دا صحیح شو سبمیټ کوئ. دلته اکاونټ چې دی جوړ شو، اوس بچی کوئ ایمیل ته بځئ، راځو ایمیل ته. ایمیل کې دلته ایمیل راغی،
دا کوم لینک چې دا دغه کې کاګو دلته ویل چې تاسو اکاونټ چې دا جوړ شو یور اکاونټ هاز بین اکټیویټ تھینک یو فور رجسٹریشن رجسٹرینګ ښه دا جوړ شو ملګرو اوس به څه کوو راځو وځو د دې نه الین شلټ ته راځو زه به اوس طریقه درته وښایم دلته ما کوم یوزر نیم چې ورکړی و شمس مسعود 2022 مې ورکړی و او پاسورډ اوس ورکوم پاسورډ مې ورکړو سینڈ کوي ښه ملګرو دا کوم هغه چې دی جوړ شو اکاونټ خو چې کوي اپډیټ ته ضرورت لري زه دا اپډیټ کوم ښه اپډیټ شو اوس یې اوپن کوو یوزر نیم میں داخل کو پاسورڈ داخل ہوں ہاں ملگرو خلاص ہو گلیکسی جی ٹو کور تصویر نہیں دلتا ښه ملګرو زیاتره ملګري دا وایي چې کله موږ دا الین شلټ اکاونټ جوړ کړو بیا درې موبایلونه چې پکې خلاص کړو بیا نه داخلیږي نو ملګرو تاسو باید څه کوئ کله مو چې درې موبایلونه پکې خلاص کړو د هغه نه بعد باید تاسو هغه مخکې موبایلونه څنګه کوي او پاکې کوي ترې تر څو چې هغه موبایلونه ترې پاک نه شي اینڈ کوم چې پکې صاف دی بل نه شي پکې داخله ولای په دې ځای کې ډیلیټ ډیوایس دا چې کله کې کاږي نو خواني هغه چې دی موبایلونه یا اکاونټونه چې تاسو خلاص کړی په موبایلو کې اب پاک شي کچیر تا درې اکاونټ پکې خلاص شي تاسو بیا الین شل نه شي خلاص ولای او نو دا وګران ملګرو د الین شل د اکاونټ جوړول او د ستونزو حالې هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او یو څه به مو ترې زده کړې وي که چېرته مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی شمس مزدي مسعود یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو له ملګرو سره شریکه کړئ د الله په امان ښه وخت ولرئ